جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. باب المساجد دے امام بخاری رحمت اللہ علیہ غرض دلتا سدے غرض اداد چی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی کم اسفار شوی دے سفرونا او پاک اسفارو کی اگی کم زی دما کرے دا دا اگی دمی پا زی باندی روز تو خلقو جماعتو نا جوڑ کرے دے دا اگا مساجدو بایا بس نور دے کے نا دا فقہاو سے اختلاف شتا نا دا ایمو سے اختلاف شتا نا پا دے حدیث کسے تحقیق شتا او نا پی تاسو پے گئے اگی وجہ سر اگی وجہ دا دا چیز تاسو تفسو اے ماں چ مینا تا مینا عثمان لیدل دا مثلا او زه درته وایم چې مکه دا او د مکې نه په بغر خیجه او د غر نه باخوا کوزیږي او دا مینا دا او دی خوا جمرات دی او اخوا مزدلفه ده. نو اسې به ووري او چې تر سو تا په خپل کتلې نه نو پوهیږي په نه د قرنګ دلته امام بخاری به وای چې پلان کې دی کې غر دی او د غر ویخ کې دمه کړي او هلته جومات دی. نو حاصل د خبا دی علماء دا دی سے فرضی نقشی میں جوڑی کری دی لماغا دا شیخ شہید مولانا سنجان صاحب رحمت اللہ علیہ دا دی یو فرضی نقشہ میں جوڑا کری دی خو اغتول فرضی نقشی دی حقیقت کے اس بعد جماعتو نشتا و بعد نشتا بعد ما لیدلیم دی زور پس گردے دلیم او بعد ما ہم ندی لیدلی نو دا اغا زینو کی دا رسول اللہ مبارک اسفارو دل تب بعض خلق خطا کی گی ودا دا حضور پاک دا ہجرت چے کم سفرو او اغی کے کم زید دمی کری دی نو اغا مواضع باند خلق و جماعتون جو کری دی نو اغا خی دا سن دا دا پیغمبر علیہ السلام مختلف اسفار دی. یو سفر مدینہ منوری تا دا نبوت نپس یادوں دا ہجرت تے بل سفر دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابوا تشوی دے ودان تشوی دے تیر شوی دی پا بخاری کتاب المغازی کی یاد رہ دکن ابوا پورے اوشو واپس راغی او ودان تشوی دے او شہری تشوی دے. نو جدا سفرون دا پیغمبر مبارک کے دل اخو دا گاڑو سفرنو دا اوخی وقت پہ لگی دا یو دیکی خامخا قیام بکنی صحابو تا غزین معلوم دی بیدا بدر سفر کرے دے پتلو کے پراتلو کے داغے نپس بیا دا حدیبیہ سفر کرے دے داغے نپس دا عمرۃ القضا سفر کرے دے عمرۃ القضا نپس بیا دا فتح دا مکے سفر کرے دے امتل عمراتل او دا فتح دا مکے نپس بیا دا حجۃ الوداع سفر کرے دے دا چھ مکے تا یادوم نور سفرون تبوک و غنور پرے دا واقع دیر دی دا دا اغا اسفار یادوم چھ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مکے نا مدینے تھا یاد ہے کا سو سفر انہ دی سخو نمگڑی دی ابوا پورے شوے دے یاد دی کنا دویم ودان پورے شوے دے دریم او شہرے پورے شوے دے سلورم بدر پورے شوے دے دا خو نمگڑی سفر انہ دی او مکمل سفر انہ کمی ہو دی یو دا حدیبیہ سفر دے بل دا چا سفر دے پا عمرۃ القضا کے دا حدیبیہ دا عمرے قضا کا والا بل کم سفر دے دا پورا دے اس دا عمرۃ القضا والا پورا دے فتح دا مکی والا پورا دے حجۃ الوداع والا پورا دے. نو دا مکی نہ مدینے تا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم اسفار کری دی نو خام خواب اوزے کے دمک کولا نو چی دمے کم زے کری دا نو صحابہ و غزین معلوم کری دی نو صحابہ و یا دا صحابہ و نرست و تابعین و پا اغزے بے جماعتو نجو کری نو دا اغا مساجد در تا خائی خدا دینا بھائی خبر مضبوط معلوم شی مضبوط خبر صدا اغدا کے دا تبرک بے آثار نبی صلی اللہ علیہ وسلم تاسو ذہن کے دا یو خبر واچوے کہ حضور پاک دا کم زید دمک کرے وا دا خدا رسول اللہ مبارک تا اللہ نو ویلی پا وحی جلی یا پا وحی غبی دلتا دمکا دا خود طبعی خبر دا چھے بندے اوزے کے ستڑی شنو لتا دمکے لکا موسیٰ علیہ السلام یا اوزے کے ستڑی شنو دمے اکرلا نو دا خود طبعی خبر ہے کہ یو انسان
یو ځای کې ستړي شي دمه کوي، او که پخپله نه ستړي کېږي نو ملګري ستړي شي دمه کوي. یا دا وي چې د اوبو ضرورت وي نو دمه وکړي چې څارویو به کړو، یا د سارو د غیا ضرورت وي نو هلته دمه وکړي. یعنی د دمې دپاره مستقل صورتونه دي، یا ستړي شي یا ملګري ستړي شي، یا په سب بی بیماران وي پکې ښځې وي د هغې دپاره دمه وکړي، یا یو ځای کې چینه ګودر وي دمه وکړي چې د اوبه به موسکو مشکونه به هم ترې ډک کړو دسونه به موکړو، یا یو ځای کې غیا ډېری دلته به دمه وکړو نو څاروي به سیراب کړو څاروي به ماړه کړو. نو د مختلفې طریقې وي. نو دا کومه دا دمه چې خلک کوي د دې وجوهاتو، نو دا شرعي نه وي بلکې طبعي وي، فطري وي، طبعي او فطري عادي خبره ده. نو پیغمبر مبارک دا کم دے دمی کړی دی، اوس دا خورتال اوس بیت المقدس ته لاړ دی، هغه شرعي سفر دی. الله ورته ویل ته پیغمبرانو ته منځو کې بویا ته، او دا خو شرعي سفر خو شرعي، لیکن دا دمی خو شرعي نه دی. دا دمی خو د پاره د استحارت د بد استراحت د مرګرو یا د بدن یا نور اسباب دی. نو دا رسول الله مبارک چې کم دے کې دمه کړی دا کم دے شپه تیره کړی دا یا کم دے ناشته کړی دا، نو دا خو شرعی عمل نو، دا اللہ نہ خو پدے مکلف نو، نہ مستحب و دا غزے کے ملاستا او نہ واجب و نہ سنت و نہ فرض و چم دل تبخا مخا دم کے، نہ واجب و نہ فرض و نہ سنت موقدہ و نہ مستحب و چگر دل تک سو دا اللہ شعائر دی نو مزہ مستحب و تا ہوا نہ اسم خبر نہیں تھا اون سفر نہ یادم دا دما یادم دے استراحت یادم. لیکن بیام صحابہ پا غزے کی جمعتوں نہ جوڑ کڑی دی جمعات جوڑ کر دے کس سے اشارت شو کہ دا پیغمبر دا عادیات و اتباع زمونگ دا پارا مستحب دا، دا پیغمبر دا عادیات و چید آغا یو عادت تی یو فطری کاری دی فطری تقاضی دا، نمونگ با آغا کو اغلا عادت و اغلا پی ثواب نو، او مونگ چی پا دینیت دا غلط دمک کو چید رسول اللہ مبارک دم شوی دا نو زمونگ دا پارا ثواب شو. اوس حضور پاک چې به کدو خوړو د ثواب په نیت خو نه دی خوړلی، او نه د پیغمبر د پاره کدو خوړل ثواب فطری خوخو لای ای وجه کانه خو فطری سو خوخو. نو که پیغمبر کدو خوړل نو د تعالی ویلی چې کدو خوړه، نه په کدو کې څه ثواب و دا غی د پاره، نه په کې څه فرض و، نه څه واجب و، نه صدا صدا قیمتي بوټي و چې ګری دا تبرک د پاره خوري یا سیا سو دا خو نشته. لکه زمزم چس کی او دا زمزم فلی او تبرک ته نو کدو کی خو تبرک غیل نو، نو دا حضور پاک دا پاره کدو خوړل اس ثواب نه لري. اخو که کدو خوري کبل ډورې خوري نو اس اکل چې بنده کوي نو دا غی خپل او فایده وی چې خوري با، لیکن من حيث انه قرع من حيث انه چې دا کدو دی مثلا نو اخی کې خو ثواب نشته پیغمبر مبارک دا پاره، لیکن مونږ چې خرو کدو حضرت انس وی وی پیغمبر مبارک کدو خواخو نو لا ازال احبه ولی زکا زکا چه دا پیغمبر خواخو. نو که منگ پا دینی تخور چه رسول اللہ مبارک محبوب و زی خرم نو اغلا پی اجر و ثواب نو مالا با پی اجر و ثواب ملوش. اس پلار رسول اللہ مبارک چه تلی دا پا کم کیفیت تلی دا چه دان پس اخبرو چه تکڑی دا کشار دا خبینا ندیستی پلار چه بتا یو خواب الخوابینا کتل زمکی تب مائل تا جب چا دا پا امرت باندی یا پا خزو نظر ہونے لگی اس دا پیغمبر مبارک دا چال دا عادت چی تیز بتا روبم نتا پا بین راخ کلا اس دا چال دا پیغمبر خو طبعی چال دے او کہ یو سڑی وی چی زوم دا چال کم زکا دا ما دا محبوب چال دے نو مالا پا ثواب ملوش تا سو پا خبر دا ما پوئی گئی کنا یعنی دا رسول اللہ مبارک دا عادی امور اتبا غل عادی او چې موږ دا غی عادی امور اتباع کو پدې نیت چې دا پیغمبر سره د یو مشابهت راولم دا غ سره یو موافقت راولم او دا غ یو خصلت خپلوما نو ما دا پاره عبادت شو. نو چې څوک حضرات دا وای چې پټکی خو د پیغمبر عادی دا خو د بعضی حضرات وای بعضی چې دا خو دا غ زمانی عادت و زکی پټکی والی دی که عادت نو بیا بینه وی وحلی دا صحیح شوستا میں صحد پوری منلہ اگر چلی کہ وہ تفصیل در تکوما زب شرعی ثابت ہو خدا ما طبعی ثابت کما سوے کہ طبعی دے ٹھیک شو دا رسول اللہ مبارک سے شیرے لکا طبعی شیرے نو دا غت طبعی دے دا عادت دے دا غت زمانے رواجو لیکن کہ دے پدے نی اتوام کہ دا رسول اللہ مبارک والے دے نو دا پیغمبر دا طبعیات او دا عادیات او اتباع مال سے شو مستحب شو نپے گے خبر
اوس یو سړی لنګ وای اوس پنجابیان لنګونه وي د دنیا هېڅ پروا نشته ثواب پکې نشته او که زه لنګ وام په دې خیال کې را پیغمبر مبارک هم لنګ وهلی دی زه په دې نیت لنګ وامه نو ماله به اوس لنګ وهل د هغوی دپاره خو عادي امر و لنګ مستحب خو نو ستر د عورت خو چې پسه راځي فرض دی ستر د عورت چې پسه راځي څه دی فرض دی نو لنګ چې پیغمبر مبارک والو نو هغه خو د ثواب په نیت نه دی والو هغه پی عورت پټی او لنګ ته غوره هم نه دی ویلی لنګ ته غوره هم نه دی ویلی چې زه همیشه په هغې اوس عمل وکړم سراویل ته خجامه ویلی ده د لنګ په مقابله کې سراویل ته خجامه ویلی ده لیکن زه لنګ وام په څه بنیاد چې د رسول الله مبارک د یو عمل سره د تشبیه کو هغه کړی دي نو ما دپاره اوس دا لنګ وال ثواب شو اوس پنجابیان یې وایي د عادت په بنیاد یې وایي زه وام د څه په بنیاد یې وام وایه د پیغمبر د موافقت مشابهت د هغه د خصلت خپلولو په بنیاد مالو پی الله ثواب راکړي نو مولانا دا قاعده یوازې د احنافو نه ده دا یوازې د شوافعو نه ده دا د ټولو علماو محدثینو او فقهاو قاعده ده چې اتباع د پیغمبر د عادیاتو اتباع څه معنی چې په دې نیت کې چې د پیغمبر یو خصلت استعمالو د حضور پاک سره په یو خصلت کې موافقت کوم د پیغمبر دا خصلت راته محبوب ښکاری نو دا ما د پاره څه شو د حضور پاک د پاره عبادت او ثواب نو ما د پاره عبادت شو ثواب شو او مستحب شو او دې غټ دلیل دی چې دا مساجد یې ولې جوړ کړو دغلته پیغمبر مبارک خو په دې مکلف نو چې دلته کې دما وکا پیغمبر خو په دې نو مکلف چې دلته منځ وکا اخو په سفر روان استحاره طبعی شی دی مولانا عادي شی دی لیکن اغلا په دغه ځای کې ردمه ثواب نه ملاوي ده او کزه په دغه ځای کې په دین یت دمه کوم چې د پیغمبر مبارک دلته دمه شوی ده نو ما د پاره به ثواب شي په دی وجه او صحابه او جمعتونه جوړ کړو تابعین او په غزه جمعتونه او عبد الله ابن عمر به بالخصوص هغه ځای لزان رسو عبد الله ابن عمر به بالخصوص هغه ځای لزان رسو او پاره کې به منسکاو او پاره کې به دمه کولا نو اتباع د عادیات و دینه معلومیږي د امام بخاری د دې باب نه معلومیږي خپل بم درته ویمه دا عبد الله ابن عمر کې بیت الله ته نه نوت نو پیغمبر مبارک بیت الله کې دوه رکعات مونږ وکړو ٹھیک شو دوه رکعات نفل او ثواب هم شته بیت الله کې دنم اجر شته ولا زبردست اجر لیکن حضور پاک ته کم خاص ځای کې کړی دی نو دغه خو تعالی نو ویل چې دلته خاص وکړه دې خاص ځای کې کول خدا غي او عادت یو طبیعت هلکه جمعات ته سړی نه نوځي نو د جمعات د مونځ خپل ثواب شته خپل اجر شته د انتظار شته او که ته جمعات کې یو ځای کې په نفل ودرې دی نو دغه ځای خصوصیت شته نه خو یو ځای به ودرېږي که نه یو ځای به ودرېږي نو پیغمبر مبارک دغه ځای ځکه ودرې چې لږ جم در دیوال دروازې ته مخامخ وو چا مخکې تېر هم نه شي نور ملګري هم دي ورسره لیکن ابن عمر چې نه نوت نو بلال نه تپوس وکړي کم ځای مونځ کړی دی پلان کې دی هلته لاړ مونځ وکړو نه پوهشی په خبر دا مونږ سره یو نه د دې دومره ذخیره د احادیثو ده چې د حد نه وتې د رسول الله مبارک د دې امورو چې پیغمبر مبارک یو شی عادي استعمال کړی دی او ثواب په نیت یې نه دی استعمال کړی او بیا امت او صحابه کرامو د هغې کلکه اتباع کړې ده نو د پیغمبر مبارک د عادیات او طبعیات او اتباع مونږ د پاره عبادت دی هغه له عادت مونږ له څه عبادت هغې لپاره ثواب نه دی خو د بیت الله په هر ګوټ کې چې دوه رکعته کول نو هغه اجر به همونده هغوی دپاره ثواب خو صرف د مونځ او د بیت الله د داخل د سوالات دی دا خاص ځای خو نه لیکن صحابه بیا هم هغه خاص ځای ته ځان رسی نو الحاصل خلاصه د خبرې څه شوه مولانا صاحب چې یو هغه مساجد درته ښایي چې کوم د مدینې او د مکې په لارو باندې خلکو جوړ کړی دي دا مساجد په کوم ځای جوړ شوي دي چې په مختلفو اسفارو کې رسول الله مبارک یا خو دغلته مونځ کړی دی یا پکې استراحت دمه کړی دی یا پکې شپه تېره کړې یا پکې خوب کړی دی یاد دې شوه لیکن ضمناً ته څه معلومیږي چې صحابه هلته بیا جمعتونه باقاعده جوړ کړی دي ها څه جوړ کړی دي جمعتونه او څه دپاره جمعتونه جوړ کړل چې خلک په هغې تبرک حاصل کړي د پیغمبر مبارک د استراحت ځایونه دي پوهیږي نو داته معلومه شو چې د حضور پاک د عادي امور اتباع دا زمونږ د پاره مستګور صحابه پیغمبر مبارک به هغه چپل په کوکول چې هغه دوه قباله لري سو قباله قبال پیجنې ګوتمه چې وته وي یو به د مټې ګوتې او د دې بلې ګوتې میاس کې وا یو دلته دوه به
نو صحابه بم دان لدو جوړو وی د پیغمبر مبارک سره مشابهت پر راشي. حالانکه که په یو قبال والا پاړه کې ګرځې او که په دو کې شریعت کې په دې کې څه پابندي نشته او نه په کې څه ثواب شته. د ته پوهېږې شریعت کې څه پابندي نشته او نه په کې ثواب شته چې یو قبال والا جوړ کا یا دو قبال و. لیکن صحابه به مغسې کولا چې د پیغمبر مبارک د عادیاتو اتباع چې هغه څه کړي دي اګرچه عبادت نه دی موږ هغه څه کوو دا پیغمبر یو خصلت خپل کو دا یو خوی خپل کو دا یو عادت خپل کو هغه سره مشابهت په دې خصلت کې راشي نو دا به زموږ د پاره عبادت به وګرځي. په پوه شو کنه مخکې دا نو باب المساجد التي على طرق المدینه دې ګوره جبره طرق وای طرق جمله تاریخ ته تا. یعنی په مختلفو لارو تللې کله په یو لاره تلې په بله راغلي ډېرې لارې دي. او باب المواضع التي صلى فيها النبي صلى الله عليه وسلم دا اغزین چې حضور پاک دمک او چې پیغمبر به یو ځای کې دمک کولا نه به د پنځو شپږو منټو د پاره نه وه هغې کې بیا دمو کوله شپه به تیره کړه. نو د شپې پکې ماښام مونځ راغی ماسخوتن پکې راغی د سارم پکې راغی او کله به د غرمې دمک کوله نو چې د غرمې به لس یولس دمو کړه ګرمي ده ماسپخین مونځ هم پکې راغی مازدیګر هم پکې راغی نو بیا به تلا. نو په دغه ځایونو کې رسول الله مبارک بیا مونځونه هم کړي دي. وبه قال حدثنا محمد بن ابي بكر المقدمي ثقة فذير بن سليمان امتره ثقة قال حدثنا موسى بن عقبة ويوز النوبار برتيري قال رأيت ما أولي السالم بن عبد الله بن عمر عبد الله بن عمر ذو السالم يتحرى قصبك وحكاية ده حال ماضي ده أماكن ده لارو فلارو كي بعض زين ده غيب قصك وقصدا بالتزام ده سو نفيسولي فيها غيك بمسكا ده سالم قصدن باغی لزان رسو مونز بیکو و یحدثو دب بیان کو دی سالم چه پلار دا چه عبداللہ ابن عمر دی کانیو سولی فیها او پلاری پکی ولی کردی دی و انہو ابن عمر را النبی سم یسولی فی تلک الامکین قال و حدثنی نافعون موسیٰ ابن عقبوی خواه پدا مخ کی سند گوری معلق ندی مخ کی و تا سالم ویلی اس و تا چاویلی دی نافع او سالم زوید عبداللہ ابن عمر دی و نافع خاص یا گردی چه انه کان ابن عمر بمونس کو پدغه امکنو کی وسالت سالما ما ده سالم نم تپوسو کو نافع او سالم موسی ابن عقبه وی چارا تویل دی نافع او سالم نو چه د دوارو نم تپوسو کو تو د دوارو اتفاق او چه کم ز سالم خولو اق نافع او خو چه کم نافع خولو دی اغه چا خولو دی سالم چه دلته ابن عمر مونس کړي دا اغه دی چې حضور پاک پکې کړي صرف یو ځای کې د دوارو اختلاف ته چه اغا شرف الروحا وطا وی سو وطا وی شرف الروحا اغی که راتا سالم وی چه دا دی ابن عمر پلار می مونس کرده دی او نافیس وی چه دی دی که که تو دا غیو دی که دا دو اختلاف دی او پنورو که اختلاف نشتا ممکن دا زبا اغیم ورگ دو وایا الا انهما فلا اعلمه دا عالم نیم پا سالم مگر موافق شبر دا نافیس را فی الامکنت کلی ها الا انهما مگر سالم و نافع اختلاف کړی دی په یو مسجد کې چې هغه شرف الروحا کې دی شرف بالایی علاقې ته وی او روحا د زینم دی ایک اختلاف کړی هلته نافع وی ابن عمر دلته کړی دی سالم بل دی خی زه به تطبیق وکم تطبیق به دا وکم چې یا خو یو تیر وتی دی بعدې وخت کې په یو مکان کې بنده اوتې تیر وځي نو یا به نافع تیر وتی وي یا به سالم تیر وتی وي او یا دا چه پیغمبر مبارک با پیو سفر کی یو ذکر کردی پا بل سفر کی بے کرما خوی چه عادت تکن بل ذکر کردی نو ابن عمر سالم تا پیو سفر کی ابن عمر پیو ذکر منس کردی او سالم تا اغا خولی دی پا بل سفر کی ابن عمر پا اغا بل ذکر کردی نافع تا اغا خولی دی خلاص شو خبره. و بهی قال حد از داغ وگد حدیث تی ابراهیم ابن المنذر الحزامی قال حدثنا انس بن عیاض قال حدثنا موسى بن عقبة ومغى موسى بن عقبة راغي عن نافع وذي اغى رواية رولي كم نافع وتويلي شا عبد الله بن عمر أخبر خبره كي نافع درا كي رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينزل بذي الحليفة وذا بشميري خا نور باكي سنش تخطي لسير بزان بي بيكا نزول بيكا ونزول ستوي يوزيكي كوزيدل نزل ينزل نزولا او عموما خلق بصارو باندي سواروي نو دمیتا نزول وی میلمتم نزیل وی
حالانکه میلمه خو کله نزولو کی پساروی راغلی وی او کله پساروی نی راغلی نو بیا خو نزول نشتا. او عموما دوی میلمه تا نزیل وی ولی ځکه عموما میلمه په مرکب راځي د مرکب نه کوس شي نو ځکه نزیل وته وی. نو بس اوس لفظ عام دی که د مرکب باندې راغلی او که په خپو نو وته وی نو نازیان زیلو ننزول بیا که په ذوالحلیفه کې دا لومبی منزل دی دا چې د مدینې منورې نزی دا لومبی منزل لازم لیدلی دی دا میقات د اهل مدینه دی. اهل مدینه چې مکې ته ځي نو د حج نیت به ردې نه کوي د عمرې به ردې نه کوي او که د دغه ځای نه تیر شو د حج او د عمرې نیت یې ونه کړ او مکې ته ورسېد دم به ورکوي نو مخکې به ورته ذوالحلیفه وي اوس هم ورته وایي خو اوس یې ابیار علي نوم ګرځېدلی دی. اوس ډرایوران به چې وایي ابیار علي ابیار علي ابیار علي او حکومت سعودي پکې یو ډېر زبردست جومات جوړ کړی دی ډېر غټ ولی ځکه په زرګونو خلق پکې منځونه کوي کنه او چې څوک د مدینې نه روان دي مکې ته نو که پرایویټ ګاډي کې دي نو هم دغه جومات ته ورځي که ټیکسي کې دي نو هم به دې جومات ته ځي او که حاجان عمرې والا په بسونو کې دي هم به دغه هلته ورځي نو هلته نیتو کې د عمرې او دا هم روسل خانې دي مولانا او استنجا خانې دي چې د حد نه وتې نو هغه استنجا خانو کې ځان پاکې اوسل خانو کې څوک لامبي او څوک پکې چاره دامونه کوي او بیا جمعات ته ننوځي نو په جمعات کې به نیت هم وکړي او صادر د حرام ځان نه ته وکړي نو روان شي مکې ته او ګیر چاپیره د ګاډو لوی پارکینګونه دي لږ نه دي بلا پارکینګونه دي او دنیا ګاډي وي نو چې کله هم ډرایور تا کوځي که نه نو ډرایور به درته ووایي چې ګورې زه دلته ولاړ یم چې دی د نه خطا نه شي ولې په هغې هم تلوارې کړه او د نمبر د ګاډي نوټ کړه ځان سره ابره ته ووایي بلکې دا بسونو والا چې اجیان وړي که نه بسونه ایکې خو زنانه هم وي بوډاګان هم وي نو بس والا والا کاډونه ورکي چې دا کاډونه والی مطلب دا دی چې خطا نه شي نو د په نورو سیزنو کې داسې نه او د حج په سیزن کې بیا په کې سعودي حکومت دا واړه لکان مقرر کړي دا سکاوټ والا نو چې کم سړی غلط شوي هغه بلا دروازې دي یو هم دا بل هم د څوک په یو وځي څوک په بل وځي نو ګاډې د خلکو نه خطا شي اکثره نو هغه سکاوټ والا پسړی خو پوهېږي وایي څه چل دی بابا جی وي دا ما دا کار دی دا مې ګاډ دی نو مټه ونیسي دا ور ویرس نو دا ډېر زیات رشي په هغې کې انتہائی رشي واړه واړه دکانونه هم پکې کیبه نشانتې جوړې شوي دي غټ بازار نه رہی واړه کیبه نه په هغې کې د حرام دا ضروریات خرڅېږي لکه مثلا چپل دی حرام شو یا سادرونه شو یا بټوه شوه یا بیلټ شو چې دا خلک پہ ځان تړي نو دغه سیزونه چې په حرام کې په کار راځي اوبه شوې خلک ځان سره اخلي سکو دپاره بوتل د اوبو ټاپي وغیره دا د سفر ضروري سامان دا په هغې کې خرڅېږي دا لومبی منزل دی کان ینزل نزول به کو حضور پاک په ذوالحلیفه کې حین یعتبرو چې کله به عمره کول نو دی په عمرة القضا کې هم دغلته کړی دی او په عمره د حدیبیه کې وفي حجته حين حجه د فرضیت نه پس د هجرت نه پس یو حج کړی دی نو هغې کې هم دغلته نزول کو کړی نزول کو تحت ثمره د کیکر د اونې لاندې ثمره غټ کیکر ته وایي کیکر خو پېژنې کنه په دې شاړو ځمکو کې وي او غنې لري ازغي لري خاردار بوټی دی غټ کیکر. مولانا صاحب عثمان ایر دی چې شته که نشته خو پخوا زمونږ د دې مدرسې نه چې به کوس شوې که نه د مدرسې نه نو چې دا کم د مدرسې دا مور دی دا دا بای پاس دی د بای پاس سره یو غټ غټه ونه وه سمورا غټ کیکر غالباً چې اوس یې جوړوالی ده اوس یې غالباً چې والی ده دا سمورا غټ کیکر ته وایي یو دا ورکوټی کیکر یي د هغې خو چې ډېر هم غټ شي او د انسان د لاس څومره تنی وي د هغې نه زیاته نه او یو غټ کیکر یي هغه د پلوسې د ونې عمره یي هغه غټی مضبوطه تنه لري د هغې پنجاب کې ډېر دي نن سبا د هغې برګې په بازارونو کې خرڅېږي د کیکر برګې خلک یې په کوټو باندې اچي نو هغې ته سموره وایي. ما یو مخکې ډېره زمانه مخکې زه لا د دې وړو کتابونو مدرس وم ما خوب لیده مې په دې ځای کې چرته جنازه ده او هغه جنازې له څوک عالم مړ دی او هغه جنازې له ډېر لوی اکابر علما راغلي دي
او د دغه کیکر ملي د مې را دی لاندې صادرونه او تخلق او چولیو پاره کې ناس دي ډېر اکابر علما دي دون را تیار دي چې پاره کې مولانا زکریا صاحب رحمت الله عليه او مولانا شمس الله قبغانی صاحب نور رانوس دی وخت یې دي مخکې را تیار طالبانو ته مې ویلې دي خو ما نوس دی وخت یې دي خدا دوه مې یاد زمونږ بابا جی داسې خلق دا ټول ناس دي یو دوی عالم سوکتے ار سوکتے دی دام رانے جیر دی وفات تے او دی جنازے انتظار کئے او کا جنازہ شوی دا بیا دا قبر دا جوڑے دو انتظار کئے او دا دی کی کر دا بوٹی لان دے دی بائی پاس نا دیکھو بائی پاس نا دیکھو ناس دی نظم ناس دے نو ما تا افغانی سے بھی تقریر ہوکا نظم ہے مچیز ما تا گورا تقریر تا گورا دا تمرا علماء چے ناس دی او دا اکا بی پاس شاپ تقریر ہوکا زد تیم چے تقریر ہوکا نو بیا زه ودرېدم او سز وسلور خبرې مې بیا وکړې بیان مې و نو خو خوب و زما په حق کې مزیدار خوب دا مې د دې کیکر پورې دا خبر را یاد شو نو الحاصل سمورا غټ کیکر ته وایي اوس یې پېژنې کنه ها تحت سمورا تېر اوس هغه کیکر نشته هغه وهلې دی پخوا وهلې شوی دی کیکر فی موضع المسجد الذی کبذی الحلیفه او دا کیکر پا کم زیا کیو پا موزی دا مسجد کسی پا ذل حلیفہ کرے دا بیا دا نافع دا نافع زمانہ کی جماعتو دا چا جماعتو دا نافع زمانہ کی جماعتو نو پا دا غزی دا کیکرو دا غی کیکر پا زی جماعتو سمگا جماعت شتر ہے علاکہ نور خودتا سو دا دین ازیاد نشم پویا ولی یار کہ دا مٹا مونی سمو بوم زمان ہاں اروڑے پیسے روڑے ہنسے اتلل نہ کیے گئے پیسے روڑے یہ داخل کو اور بس لاڑ کون بابو دو آسان خبر ہے دعا حکوم ہے خدا تا سو ٹول بوزی بے شک کا خبر ہے نگو رو سو خو خیر عملی کارم پکار تحت سمرتن ینزل تحت سمرتن دا تحت ظرف دا ینزل دا پارا دے نزول بے کولان دے دا بوٹی دے کی کر ولی پا گرمے کی خلق کی نزول کی علتا فی موضع علکا سمورا کم دا وی پا موضع دا مسجد کی دا اللذی بی ذل حلیفا دا مسجد بیا دا نافع زمانہ کیو نو چی کلب تا کلب سکو تا نو چی دا اس کم دے جمعات تے دلتا دا کی کر بوٹی دا غیلان دے بے نزول کم پا غدے جمعات جوڑ دے وکان اذا رجع کله به واپس شو د غزوینه کنه به واپس شو د غزوینه او په دې لار براته د غزوینه چې واپس کیږي خو ډیره لار دي لکه اوتمنځو ته یو د لار دی په دې ځي بل لار ورته هغه د بای پاس ته هغه ورته راتلی شي بل لار ورته هغه د تورنګزونه ده هغه راتلی شي بل لار ورته دی چوک او نیمولې بابا ترناونه ده هغه باندې راتلی شي مختلف لاری دی وغلط را حلیم آباد نیو لار را تو شوی دا نو چی راتا با پا دغا لارا دا چانا ادا رجع من غزواتین رستو لارشا او حج او عمرتین دا عطف دی پا اغا غزواتین بانده چی واپس بشو دا غزوینا او حج او عمرتین او پا دی لار باو نو ها بتا کز بشو حضور پاک بطن دا وادی تا ما تاسو تا ویلیو چی وادی ستا وی دا دو غرون و میانس که فراخ علاقه دا او دا دو غرون و میانس که تنگ علاقه اغیتا شیعی بوئی او دا غر پاویخ کی اوچت زی چه کلکوی اغیتا خیف بوئی نو بطن دا وادی تا بشو فیضا زهرا نو گورا بطن دا وادی کم یو چه دا بار نرازی خام فیضا زهرا چه اوچت پشو دا بطن نا ظهور اوچتواری تاوی وعلا المعارج تظهرون اوچت پشو دا بطن دا وادی نا مدینه طرف تا حالکا مدینه ترازی کنا نو چه دا وادی نا با اوچت شو چا تر بطن نا مدینه طرف تا نو انا خوخ به سمله ولا بل بطحا پا خوال که داغی که به سمله ولا کم بطحا التي على شفیر الوادی الشرقیه چه پا غال دا وادی ده او دا شرقی غال دا مشرقی غال دا جانب دا مدینه تا دا نو فعر رسا دا آخرش به خوب بیلتا که چه کلبم پا دیلار راتا نو دا آخرش به خوب بیدغلتا که او او خبه کم زی سمله ولا چه تا اغا وادی تا کس شه وادی تا کس شه و مدینه تا بیا دا وادی نا خیجه نو التبه سملا ولا سو حتا سبا پوره لیسا عندل اس دیوی
وی التا یو کانه دی او دا اوس دانش دا ګوردا هغه زمانہ کې اوس نشته دا هغه جمعه تا هغه وخت نه دانش تا وی التا یو جمعه ته په یو کانی دا بل جمعه ته غونډه د پاره هغه وی نا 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 دا بل زو هغه اوس ډک شوی دی دا کم زو نافع ابن عمر یادې دا بل زو اوس ډک شوی دی لیسا نو دا پیغمبر دا نزول عند المسجد الذي بحجارتن پنیز دا جمعات چی پا غرغٹ کانی دا پاسا جوڑ دی دا غرغٹ کانی او نا پا غنڈے اللتی علیہ المسجد کانا سم دغل تاکی خلیجون خلیج ستا بھی لکے گی یو جاور زی خلیج ستا بھی لکے گی یو جاور لختے یو سولی عبداللہ ابن عمر عندہو التا فی بطنی ہو پا بطن دا غا خلیج کی کسو بن شگے وے نبی علیہ السلام بس سم یسولی التمونس کو دکا شگی نرم پستی وی فدحا فیه السیل نو سیلاب پاکی بیدلی دی پا دی بدحا پا دی خوال کے حتی دفن ذالک المکان اللذی کان عبداللہ یسولی فیه اگو دفن شوی دفن دا چی ختم شوی دی نپوی شوی پا خبرا ما تو گورا پتلو کی بید کی کر دا بوٹی لان دیکھا وہ اگا کی کر پا دی جماعت جوڑ دی مسجد دا ذو الحلیفہ هغه هم مشهور شته راتلو کې به څه چل کاوه چې بطن د وادي ته به کوس شو دا غینه په جانب دا مدینه طرف ته او خطا او دونه درته وي چې مشرقي جانب مشرق خو به جنې کنه چې کم دینن ور راخیږي چې د دې وادي نه به او خطا نو الته دوه واړه جمعتونه دي یو جمعت چا یو غټ کانی داسې رکوټی کانی وایي خو جمعت نه جوړیږي اور کانی خو غټ غټ کانی وي یو غر یو کانی په کانی د پاس یو جمعت دی او هغې سره خوا کې یو بل جومات چا جوړ کړی دی په یو وړه غونډی وی نه دغه ځای نه نه دي دا که چا په دې نیت جوړ کړی چې د حضور پاک د نزول ځای نه دي نو ابن عمر د پیغمبر نه په یو سفر کې ما سوا د بدر نه غایب نو لکه پوهیږئ نو نو دا نه دي وای کوم ځای به حضور پاک نزول کا وایه وایه که نه د دغه نه دې خوا ته یو خلیج و خلیج پیژنې که نه چې باران راشي یو ځای اوشلی یو لختې پکې جوړ شي نو دا اوچی دا هر وخت پکې اوبه نه بیږي چې باران راشي هغې کې شګې وي حضور پاک به هلته دا نزول کو نو هغه شته اوس کې نشته وایي په هغې سیلاب راغلی دی شګې پکې اچولي دي هغه ځای ډک شوی لیکن مولانا صاحب چې چا جوماتونه په دې کاڼي جوړ کړی دي او یا په غونډی نو دې اسې نه دي جوړ کړی دا د ابن عمر په علم موقوف دی یوازې بدر نه ابن عمر د بدر په سفر کې نو و سره لکه عمر کمو ابن عمر دا عشیرے پا سفر کے نو ابن عمر دا ابوا پا سفر کے نو ابن عمر دا ودان پا سفر کے نو دکہ دا ودان ابوا او عشیرہ درے والا دا بدر نمخ کے شوی دے سلور والا کے ابن عمر نو ممکن دا چی حضور پاک پا تلو کے یا پراتلو کے پا دغزے نو کیم دما کری پا دغزے کیم منس کری وی نو چاپی جماعتو نا جوڑ کری دی پوئی گئے پا خبر ہے وہ اس دغا جماعتوں نے نشتا اس نے دا کانی دا پاس ہے دکا دا لارم او دیر زیاد با میں کل با بین ورخاتہ تا کتا لوکل مشریق تا ٹکسی گاڑی ورا سر دماغ مرگری دا گو نو میں لکا صبر کوا دا پورا معلومات خلو اگا وادی نا گیر چا پی رو گردی دو وادی خو معلومی گی یو غر یو طرف تے بل بل طرف تے او پاگے کی اس پاگا وادی کی دا اگا ٹروڈم جوڑ دے تا چھے کم موٹر وی روڈ دے کنا دا مکین مدینے کی دم پاگا وادی تیر شوے دا ټوله مې وکتې دا روډ نه یو خوا بل خوا مو نظر واچو تپوسونه مې وکړل مې دلته بل جومات شته وی نشته نو دا نور جوماتونه اوس قطعا ټوله وادي مې ورپسې لټولی ده پکې نشته او دقه یو جومات پکې شته نو څه پوه شوی که نه پوه شوی که نه بس دغه صورت دی اوس پوره نقشه خو اله کېږي چې زه تاسو بوزم هغه ځای له یا یو چل به وکړو تاسو ډیر یې او زه یوې ما نو زه تاسو ټول نشم بوتلی تاسو ما بوزه دا خبره به څنګه لکه ډېره خوندوره ده نو خو که تاسو ګڼ طالبان یې او چې یو دوه دوه درې درې زره روپۍ به راغونډې کړې او پنځه زره ماله او یو دوه دوه لکم ځان له راغونډې کړې بس کار کېږي پلار ته وجاړی مور ته وجاړی د ممرې تړی کېږي نو ته وای موږ له یو دوه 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 نیم لکه روپۍ راکې نو هغې به در باندې رحم راشي در به کې او یو پنځه دره وای چونګه کې راکې مولا دان سره بوځ یاره مړه زه به سره خیر دی په بله طریقه لاړ شم
او تاسو دی خدای را سره بود مخکې ده او خدا به تاسو کوي پلار ورته یو خدا را لکوبه او که نه عمرو له به دی مخکې ده. یو خوا درته د ښځې مسله ای زه رښتیا وایې او بل خوا د عمرې مسله کوم به مخکې کوې دروغ هم وایې دروغ بخاري مخکې هم دروغ وایې بخاري مخکې هم دروغ وایې بخاري مخکې هم دروغ وایې تا زړه کې زه ناست یم پالی بلا مو جبلیانو ماته پته ده ماته پته ده اوس که راته پلار وایي چې جینې مو برابر کړې ده او ګورې که پاتې شوه بیا نه کېږي که پاتې شو بیا نه کېږي دا دوه لکه روپۍ را سره دي خو ستا په دې نکۍ لګومه ګورې که دا مې ونه لګولې ښځه بل څوک قبضه کې اخلي خدای شته چې بیا به چې دا عمره نه پرز ده نه واجب ده دا رز ورکوه باباجي رز ورکوه تاسو ما ته معلوم یې تاسو دغه عمره خوښه ده. وکان اذا رجع بیا درته وایمه چې واپس بشو رسول الله صلی الله علیه وسلم من غزوتنا او حجنا او عمرتن وکان فی تلک الطریق او په دغه لاره د ذوالحلیفې کې به و نو هبه تکوز بشو بتن د وادي ته فاذا زهره چې د وادي نه به اوچت شو نو ګوره چې بتن تکوزیږي خو د مکې له طرف نه را روان دی او چې د وادي نه خیږي نو بدینې ته روان دی تو چې اوچت بشو د بتن د وادي نه نو سمبیلو له اوخه آنه اناخه د اوخې سمبلولو ته وایي بالبطحاء فی البطحاء پر کولاو میدان کې بطحاء ته ویل کېږي کولاو میدان التي اغا کولاو میدان چې په غاړه د وادي دی څه مطلب د وادي نه به اوچت شو وادي کې لاندې مولانا هوا نه لګي او چې بنده اوچت شي نو هوا لګیږي الشرقیه کما غاړه دا شرقیه د وادي صفت نه لري د چا صفت ته په هغه بطحاء یا په شفیر د چا صفت ته د دواړو ویلې کې نو فعرس د آخر شپې خوب بیک او سم اسم اشاره ده په دغه وادي کې حتی یصبح سبا پورې نو چې آخر شپې خوب کوي پکې نو سار مونځ پکې راغې لیسا نو نزول د نبی علیه السلام لیسا کې ضمیر مصدر د انا ختم راجې کولی شي او لیسا کې ضمیر مصدر د عرس ختم راجې کولی شي پوهېږې په خبره او مصدر ته ضمیر د مذکر او مؤنث دواړو راجع کېږي نو دا اناخه د حضور پاک یا تعریض تعروف هار عند المسجد الذي بحجاره ولا او نه په هغه مسجد کې چې علی الاکمت التي هغه غونډی چې په جومات ته کان سمه هلته خلیج یو جور لخت یصلی عبدالله عنده فیه فی بطنه کسوب شگه وی کان رسول الله صلی الله علیه وسلم سم په دغه ځای کې به مونځ کاو اوس شته که نه فدحا راجا فیه السیل بالبطحا فی البطحا حتی دفن ذلک المکان الذی کان عبدالله یصلی فیه دې ته کم منزل وی وایا منزل د ذوالحلیفې څه ورته وی منزل د ذوالحلیفې نو د عبدالله ابن عمر په ذهن کې د ذوالحلیفې د تلو منزل شتا او د راتلو منزل چې نو د هغه په علم کې شګې پکې راغلي ډک شوی دی او څواړو بالکل نشتا زه اوس دویم منزل لرازه دویم منزل لرازه دویم منزل څه شی دی منزل د روحا دی دا ما لیدل الحمدلله دویم منزل منزل د چا دی د روحا زه اوس عبدالله ابن عمر حدث بیان کړی دی هو نافع تا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم صلی مونځ کړی دی حیثو مکان دی په هغه مکان کې چې کوم ځای کې رکوټ جمعات دی چې کوم رکوټ جمعات دی په روحا کې په روحا کې رکوټ جمعات دی په دقه ځای کې الذي دغه رکوټ جمعات کوم ځای دی دون المسجد نزدې دی دون په معنا د قریب سره نزدې دی هغه جمعات ته چې شرف الروحا کې دی شرف الروحا کې چې کوم غټ جمعات دی هغې ته نزدې دی شرف الروحا کې چې غټ جمعات دی هغې ته څه دی نزدې دی دا روحا د بدر او د مدینې په منځ کې ده خو بدر ته نزدې دی او د مدینې نه تقریبا یاره دې زمانه کې به داسې پینتالیس پچاس کلومیٹر بھائی د مدینے تاسو پیگے پا خبر پچاس دی پچاس پچاس کلومیٹر بھائی د مدینے نا او دا چی اس موجودہ کم نیغ موٹر وے جوڑا شوی دا دی باندے نرے پا زالا لارا دے پا خوابا
یو بل لار او پاغي به خلک در سنگل روډو اوس غړه بل شوی دی سنگل روډو یو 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 مختصر راکوټه روډو نو هغه اوس ډبل شوی دی هغه دا بدر باندې براتاوی دی د مکې نه براته چاته بدر ته براته د مکې نه براته په بدر باندې نو پر اوحا براته نو مدینې ته او اوس نیغ روډ بل جوړ شوی دی دی ولا طریق هجرت نو می خو در خلق ودا د حضور پاک د هجرت لار ده ناس تبرک نه ولا دانو می خو در دا اوس غټه موټر وې جوړه کړی دا اوس گاڑی پاغي دي خو باز خلک ته پرایویټ ټیکسی وی ناغي پاغه زړه لارم دی حکومت سره وې د بدر په لار دي مونږ چې کلم پرایویټ ټیکسی کی دو کنه او دوستانی را سره د بدر په لار راځو اره دی بل نه لګه وګده دا او اوس خو مخ کې سنگل روډو دو پتلم اوس ڈبل شوی دی نو هغې کې دا فائدہ ده چې لاره کې پکې ابوا راځي ورپسې بیا رستو بدر راځي نو د بدر د شهدا او زیارت هم شي او چې کوم هغه جومات مسجد عریش تاسو د ما مخ کې ویلي و د بدر په واقع کې هغې کې هم سړی منځو کې بیا روحا ته راشي نو روحا کې یو کوی دی تاریخ کې نشته تاریخ کې د کوی ذکر شته خو دا نه دی معلوم چې دا هغه کوی دی او که دا بل دی نو هغه کوی خلق داسې وی چې دا هغه کوی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وبس کړي لا بعض خلق دا وی چې رسول الله مبارک پکې لاړې مبارکي تو کړې دي او تاریخ کې دا عثمان په کوی کې د حضور پاک لاړې مبارکي تو کړل ثابت دي په دې کې تاریخ کې نه ری ثابت مشوره داسې ده نو خلق دا هغه کوی نه وبموس کې او کچا کوی دی کچا بورقه پې لګېدلې ده التا اغي سرم کې باندې خلکو جوړې کړې دي نو دا ټپ کې خرڅي نو خلک دا اغي نه وبرو باسي په ټپ کو کې واچې ځان سره کوړتم وروړ ویمس کی خو یاره اوبو کې کمال شتا کمال پکې ده دی مولانا صاحب چې ما په خپل کم اس کم یو بورقس کړی دي چې مورا وسته هغه الک تمه د کوي په غاړه د کوي غاړه د ګرګړې دی په چې مې وسته مې دی خو په دې بورقس کړ ا بورقه می ځان ته په خولې روان ولا نو څو ته به دیم ځکه بورقه نه وب بیږي او مولانا سیب غونډه بورقه می وسکله سپکی دی سپکی په درنی او د زمزم او به یو ګیلاس نه زیاتې نشه سکي د زمزم او ډېر درنی دی طاقت پوری وب دی هغه زیاتې نشه سکي او دا سپکی دی دا می ډېر زیاتې وسکله او چې لک ساتیر شو بیا می نور ته ځله کېده نو دا یو کمال پکې دی د دنیا خلق راضی او بتی وړي دا پینا لګیا دي خلق او بتی وړي او دا کویانم دو دي دغل دا کویانم دو دي نو دی یو ته خلق بیر شفا وي دا بیر شفا نو په تاریخ کې شته نه په کتابونو کې شته خلق ولا دا نو می خاو دي بیر شفا اصل کې دا ټیکسیان والا ځان لکار ګوري ان ټیکسیان والا ساته ویراده بیر شفا ته مو بوزم نو خلق هم په مدینه شریفه کې اوسګار نستی نو به ټیکسیو کې نو سیلم کې چکر مو وای او بد نومې بیری شفا جوړ شوی دی او ټپ کم ته ډکه کې او دلته خلکو تم بیا خپل ځان خی چې زه خو ګورې پلان کې دی ته تلی مال ته بیری شفا او پلان کې یو ځای دی پکې په مدینه منوره کې یو لس دو لس کالو شو پیدا شوی دی وادی جین وته وای وادی جین زه وته یو درې څلور ځله تلی وه د سیل ځای دی ډېر خوشته دی دی ځکه چې کملاره تلی دی یو خوا بل خوا د کجورو باغونه دي ډېر زیات د کجورو ډک ډک باغونه دي او د سیل ځای دی هلته خو زموږ دوستان دي شاګردان شته نو یو ځل یو ملګري وی چې زه چو چکر در باندې لګو وادی جین ته نو هلته به یو چیلې ګړه لال کو نو بخرو نو دا د سیل ځای دی اکې یو کار دی هغې کې دا کار دی چې ګاډی دی ادرو که نه ګاډی او نیوټل دی که نیوټل خو پېژنې که نه د ګیر نه دی اوسته او ګاډی دی نیوټل که نو هغه په خپل رواني او چلای د پکې لږ ځای کې پاغه چلیم خېږي په خپل رواني او په چلیم خېږي حتی کې ما په خپل په ډرایور ګاډي بندم کو مې ته دا ګاډي چابي تو کو دا ګاډي بند کا ځکه چې ګاډي بند کولوم وی کنه نو هغه دغه ریس پکې وی نو ګاډي روان وی نو ما ته را ګاډي بند کا بالکل او د نیوټل یې که د ګیر نه وباسه نو عمره وانو مې ته یو چلو کا دا ګاډي اوس دی بل طرف ته کا راته وې کا
د شاده طرف نه کا نو چې هغه وکړه نو بیا به هم روانو. نو خلک بوتلې راوالي بوتلې د اوبو ډکې نو هلته یې کیږي نو هغه هم بره خیږي په هغه سړک روانې. نو خلکو کې دا مشوره چې دلته جنات دي او دا ګاډي هغه راکاږي نو ځای صاحب په وادي جن مشوره ده. او هلته چې کوم غرونه دي ناشنا غرونه دي سوړي سوړي پکې دي بس خلکو بله چې ورشه که نه نو پوره یقین به دې راشي دره جناتو علاقه ده ځکه چې هغه غرونو کې سوړي دي بل شان غرونه دي بل شان سوړي دي پکې او څه ورته ویلې کېږي دا چلم دی پکې دا او چې ګاډی بیا واپس راولې که نه دغه ځای نه نو ته یقین په خدای وکړه ګورې دا بخاري مخکې درته ویل نو ګاډی په دومره سپیډ کې ما ډرایور ته ویم ته د اکسلیټر نه خپل لرې کړه لرې کړه او 170 180 کې ګاډی روان او ما ته ډرایور وایي چې ګورې ګاډی را باندې اوړي مې ښځه په بریک پکې ده نو هغه وی که بریک لخ پنورم 200 نه مچتیږي بی د اکسلیټر نو بیا ما وی چې خدای دا څه مسله ده څه دي نو بیا راته یو ملګري یو انجینیر نه دو درېو کسو راته وی چې دا د دې ځای د جغرافیې خپل دغه دی بعضې ځمکو کې الله پاک وي دا په دوبی کې مې یو ځای شته دا په دوبی کې شته او دا په بعضې ملکونو کې شته دا دغه خپل ساخت دی د ځمکې الله جوړ کړی داسې چې تا ته چړۍ به ښکاري خو کمه به ښکاري مینځ کې هغه ډېر اوږده چړۍ وي د ځمکې ساخت بعضې وخت داسې وي او څوک وایي څه مقناطیسي سسټم دی په دې غرونو کې څوک دا وایي بعض انجینئران چې دې غرونو کې څه مقناطیسي سسټم دی پکې او څوک وایي چې نه دا د ځمکې خپل جغرافیاتي او خپل پوزیشن دی دا پر ډېرو ملکونو کې داسې ځای نشته چې هلته کې په چړۍ باندې زور کوي زور کوي داسې نو بهر کې په اوس ټیکسیانو والا به تا ته وایي وادي جن ته بوځم نو هغې د نسل 200 ریال عالي او خلک هم لاړ شي چکر ولګې او بیا راشي زه وادي جن ته تللی وم. نو دا نه په حدیثو کې شته نه په قرآن کې شته نه په آثار و صحابه و تابعینو کې شته نه د سلفو په اقوالو کې شته. نو دا مې ځکه وایي چې اوس هم نن سبا دغې د روحات دواړه کویان خلکو مشهور کړی دی د دواړو له تلې ما او بم هم تیس کلی دی او زه سر پسې شه کم ځای کې دی دا دویم منزل شو د روحا په لومبي خو پیش وی کنه عبدالله ابن عمر حدث بیان کړی دی هو نافع تا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم صلی الله منځ کړی دی حیثو مکان دی په هغه مکان کې چې کم ځای مسجد صغیر دی رکوټی جمعه دا هغه دی دونه چې قریب دی مسجد ته چې شرف الروحا کې دی شرف اوچت ځای ته وایي نو دا روحا علاقه لږه اوچته ده ځکه ورته شرف الروحا وایي. وقد كان عبد الله يعلم المكان عبد الله بخلق تغم زي خو صلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم يقول ابن عمر بسوي ويسمى دلتا ستانا خي تربتا خي ترب كلا وس خي خي زمان چه دي خواه مخ دي خيمه دار كد دي خواه مشرق تمخ كم خيمه داش كم مغرب تمخ كم خيمه اغش نو كم خي ويچه جمعات كي ادرگي او قبله تمخ كنو خي های های پویگه که نه جمعات که ادرگی او قبله تا مکه تا مخ که نو خی حینا کم وقت که تا قوم که تا ادرگی پا دی جمعات که پا دی مسجد صغیر که او منس که و ذالک المسجد علی حافت طریق اليمنا دا پا غار دا لارا که دی دا یمنا دا طریق سپت نری دا حافه دی خی غار باندره اس خی سنگه دا ای تدو تماندو تدم نو خیمه دادی او چرا دلو تدم خیمه اغری وی و انت ذاهب الى مکه که مکه ته دی نو خی طرف تا بینه پا ما بین ده دغه مسجد صغیر کې او پا ما بین ده مسجد کبیر کې ما وی کنه چه غا شرف الروحا کې غرته رمیت بحجر او نحو ذالک بس دا عرب مونږ سوایو مونږ وایو درې گزا سلور گزا پینزه زرا پینزه دا عرب یو خپل اندازه وا اغی بس چل کو اغیبا دا مقدار نه تعبیر کو پرمیتون بی حجر سر دا رمیتون بی حجر نغیت معلوم چی سمرا دا کانی ویشتر او چی زیاد باو نغیت بی رمیتون بی قوس وی زکا دا لینده ویشتر چی وی دا غشی اگر دینا زیاد وی او چی دا طورو نبا نزده و
رميتون بحربتن نو د نږدې او دا هغوی ته مونږ ته دا پته ځکه نه لګي چې مونږ د دې عادي نه یو. نو هغوی به لکه څونه فاصله ده د دې پلان کې او پلان کې دی کې صاحب رمیتون بحربتن حربه دا چوکه چې والې داسې ولې نو دا خو لږ ځای ته رسېږي. لکه څومره فاصله ده رمیتون بحجر په کاڼه چې ولې نو دا کاڼه ویشتل زیات نه زیات به هغه دیواله پورې شي. لکه څومره فاصله ده رمیتون بقوس نو دا د هغوی خپلې اندازې وې. زمونږ دا اندازې نه دي, مونږ میل یادو, کیلومیټر یادو, نیم کیلومیټر یاد, غریب هم میلونه یادول, غریب هم کله کله میلونه یادول, او غریب فرسخ یادو یا میل به یادو, او کله به دا تعبیر کاو چې پورا مقدار به معلومو پورا. نو بیا بیا یو فرسخ, دو فرسخه, درې فرسخه, دو میلا, درې میلا, چې پورا معین بو او چې غیر معین بو اندازه بوا دا غینه به تعبیر کو پرمیتون بحربتن شابا رمیتون بحجر ورپسې دا رمیتون بقوس نو زکاوی پما بین دغه رکوټ جمعات کې او پما بین د مسجد کبیر کې یا اکبر کې رمیتون بحجر یا دا غی برابر. وان ابن عمر کان یصلی التبه مسکا الى العرق, عرق رکوټی غرته وی الذي اغا عرق عند منصر في الروحاء چه دا د یوټرن د روحا په خوا کې دی. منصرف یوټرن ته وای, یوټرن پیژنې کنه, یو ځای ته ګاډی ورسی نو بس بیا مخکې د تلو لارنی را تاویږي, مخکې د تلو لارنی بلکې څه وکیږي هغې ته منصرف وای د واپسی ځای. وذلك ګوره دومره ته دا غریب تفصیل درته کوي و ذالک العرق او دا رکوټ غر انتها طرف هو داغه طرف ختم شوی دی په غاړه د لار پویږي په خبر دو نزدې جمعات تا الذي اغه جمعات بینه وبین المنصرف چې دا یوټرن او دا رکوټی جمعات په میاس کې دی خو چې ته مکه ته دی. وقد ابتني سمى مسجد الت جمعات جوړو نو عبد الله بن عمر با يصلي في ذلك المسجد الت لم يكن اغلط بينك ودا چا غلط جوړ کړی دی الکه دا چا غلط جوړ کړی دی وکان یتر ګو دا جمعات به ګستر په پرې خود او د دان نشاته ويصلي امامه الى العرق نفسه دا غر په ویخ کې به مونږ کو ودا وزو بیا جواب وکم چې دا جمعات چا غلط په نه جوړ کړی کی دی شدا په اغنور سلور سفرونو کې پیغمبر مبارک دغل ته دبه کړی مونږ کړی او ابن عمر پاغه کې وسره نو یو ځل بیا درته وایم بیا وته وکیل عبد الله ابن عمر حدثه چې نبی علیہ السلام صلى حيث المسجد الصغير دین اندازو لګو چې پر اوخه کې سو جمعهتون دي دعا سو دي نو چې دا کم مسجد صغير دی دقل ته مونږ کاو هغه مسجد کبیر کې نه او دی مسجد صغير کې به پورا نه کاو. مسجد صغیر به د ځان نه ګس طرف ته شاته پرې خو دو مسجد صغیر خدا غیر غونډې سره خوا کې دي کنه یار نو لک به غونډې ته ور مخ کې شو د غونډې په ویخ کې به کا مسجد صغیر سره به نږدې نو زکا وای نو ګوره مسجد صغیر هم چې جا جوړ کړی دی نو اسې به نه جوړ کړی یا دا مسجد کبیر هم چا جوړ کړی دی اسې به نه جوړ کړی. او په علم د عبد الله ابن عمر کې دا مسجد صغیر او مسجد کبیر دا پیغمبر مبارک د دمه او د مانزه ځای نه دی دا د علم کې نور ته ما پوهې کړې بیا وکی دا عبد الله ابن عمر حدث بیان کړی نافع تا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کسو الله مونږ کړی حیث په هغه مکان کې چې کوم ځای مسجد صغیر دی دا کوم ځای کې دی الذي دون المسجد دا نږدې دی جمعات تا کوم جمعات چې شرف الروحا کې دی غټ جمعات مسجد اکبر. وكان عبد الله يعلم خلق تبع مكان خو اغا مكان كان صلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم ولي مكان ولي خو مسجد صغير به ادا وكنا نما د تاسو چې مسجد صغير د حضور پاک د منځ زید د په علم کې نه دی یاد دي شو زکه به اغا مكان خو کدا مسجد صغير او مسجد کبیر دواړه نه دی پویږي کنا یقول سبع سموي دغه ځای کې سم اسم اشاره دی ان يمينك استانه خي طرف ته خي طرف کله وای حين تقوم في المسجد کہ پدی مسجد صغیر کی ادرے گی تو صلی مونس کے وذلک المسجد او دغه مسجد صغیر بغاړه د لارې
او کما غاله یمنا حافظ سره لگاوا خی او خی کما انت ذاهب الی مکہ بینه پما بین دغه مسجد صغیر کې او مسجد اکبر کبیر کې رمیت بحجر او نحو ذلک ای پویګه بیا سوی وی و ان ابن عمر کان یسولی الی العرق پاغه مسجد صغیر کې بهم نکاو هغه غونډه تخوا لبت الذی عند منصرف الروحا او ذلک غونډم در تخی داغه طرف ختم شوی په غاړه دلا دا غونډه د لارې غاړه سره غونډه ډیری دی خو تا ته دا غونډه هم درته ښایي دونه نږدې دی مسجد ته الذي بینه و بین المنصرف کم مسجد چې په مابین د دغه ځای کې دی او په مابین د یوټرن کې دی مسجد صغیر ښه و انت ذاهب خو چې مکې ته دی وقد ابتني ثم مسجد مسجد صغیر وته وي نو عبدالله ابن عمر به یصلي في ذلک المسجد لا یصلی لم یکن یصلی هغې کې به نه کو وکان یترکو دغه مسجد صغیر به پرېښود عن یساره و ورائه اے یسار و ورا څه ته وي زه چې داسې روان یم نو دا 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 ګوټو دا د دروازې والا ګوټو چې دی خو امې دا شان طرف دی او ګس طرف ته دی ويصلي امامه الى عرق نفسه وكان عبد الله يروح من الروحه مدام روحانه بدا دوال نفست فلا يصلي الظهر ما بقيت منك وحتى الا بك ياتي ذلك المكان فيصلي فيه الظهر واذا ايه كنا صفوي شويه ور بندي كنا واذا اقبلت متوجه بشو مكينه فان مر به قبل الصبح كثير بشو بدا يروحا تصبان مخ يو ساعات يا من اخر السهر نعرس اخر اشبخو بدا غلطك وحتى يصلي بها فيها الصبح خلاص شو خبره دا منزل دا چاو مولانا سيبا تاسو بي صفوي شويه اذا مدينين مكيت رواني نو مسجد كبير با بريدي اغينا مخ كي مسجد صغير دي اغه اوسم دا مسجد کبیر شتا دا غړ جمعات ته پروها کې غړ جمعات او مولانا خلک غړ جمعات لنه وردی دا رکوټي جمعات اوسم شتا پروها کې دیل وردی ویدا د پیغمبر مبارک د منځ زیری دی رکوټي جمعات لوردی او عبد الله ابن عمر وی کنه دا غړ جمعات ته ونه دا رکوټي جمعات ته دا غینه چې لګ مخ کې چې دا رکوټي جمعات او مخ کې چې مکه ته دی دونه تفصیل دی تاو کو او دومره ته وی چې د دې رکوټې او د دې غټ په میاس کې رمیتون به حجر فاصله ده او دومره هم پوه کړې چې دا د هغه عرق غر ته نږدې دی او دومره هم پوه کړې چې دا غر چې دی نو دا د غاړې لارې ته ختم شوې دی لارې ته غاړه ختمه شوې ده او دومره هم ور باندې پوه کړلې چې څه وته وایي چې دا هغه جومات کې به مونږ نه کو دا هغې نه به لږ مخکې شو جومات به شام یاد نه کړه نه ګس یاد کړو اوم ګس طرف ته اوم شا ته پرېښو د غر په ویښ کې به مونږ کا دا اوس مخکې ده دریم منزل درویسې دی سمې وی درویسې وکان عبدالله یروحو کوم ځای کې دی وان عبد الله حدثه ان نبي عليه السلام كان ينزل نزول بك او تصرحه زخمه ليوغت اون لاندي دلګه پويږي د چالاندي اوس داونه نشتا دون رويسا رويسه تنيز دي دون رويسا دون په معنا د چاخ لملکا رويسا رويسه تنيز دي ها دا تقریبا د رويسه او د روحا په منس کې نورلس یا شل کلومیٹر مزل دے پا جانب دمکی در اوحا او در ویسے پا میں کسو منو فاصلہ دا نورلس یا شل کلومیٹر تقریبا تحت زخمت یو سرحق انہی توی زخم غٹا قریب رو ایسے تان یمین طریقے دلار نخی طرفتا بیاو آیا چی خیب کلی مولانا سے چی مکیتا دے چی دے مکیتا نو خیب و وجاهه طریق او دلار تمخامخ اے الک اخی او لار تمخامخ سمانه نو بعد وخت لار توشوی وی بعد وخت لار سی توشوی نو چې لار یو ځکه توشوا او اے دلار داسه توشو دی دیخوا توشوا نو د مخامخ طرف خی هم دی او وجاهه طریق هم دی مخامخ هم دی او سره الک وجاهه طریق ور دومره دتا تفصیل وای کم ځای کې دی فی مکان ان په یو مکان کې ینزل نزول به کو دا فی مکان ان دا ینزل سره لگاوا بطح فراخا سهل نرم نرم مکان د شګوي حتا یفزی چې اوبر سید حتا یفزی رسیګی دا زې یفزی سو یا رسیګی رسول الله مبارک بر سید
دوڑ ویری شی من اکمتن یو غونډه تا دوینا کدا قریب د بری درویسه کړي هغه د مانه کې دل ته بریدو د حضرت عمر بریدو نه جوړ کړو بری توی جنې دا ډاګ زې الکتا ز ته ما مخ کی ویل دا ډاګ نو اوس هغه برید نشته خو هغه د مانه کې بریدو دوه میله برید درویسه ته نه زده دی بیا وته وکې دا عبداللہ ابن عمر حدث بیان کہ نافع تھا کہ نبی علیہ السلام کا نیند نزول بقول اندی دا غٹے ونے قریب رو ایسے تا او دا اون کم زے کے وا دلار نخی طرف تا وجاہ طریق وجاہ نہ معلوم چلا غزے کے لار تو شے دا گس طرف تا او یند نزول بے کو پے مکان کے بدھ فراخ او سہل نرمو دا شگو حتا یبذی کہ اوبر سید نبی علیہ السلام یاد ازے دی گونڈے ترسی گی گونڈے بری دا رو ایسے تا نز دے دے دو میلا وقد انكسر مات شوی دی اعلی دا اونے اے ما تا گورا دا اونہ دونہ غٹا وچ دا غی بر سر ماتو نو چھ ماتے نو راز ولن شوی دی نو زمکی تا ندی رسیدلی دا اونے پا ڈٹ کے پروت دے نپیشے پا خبر کلا اونہ غٹای اونہ دا اونہ ڈڈم دا مجوف دا نو بر سر ماتے نو چھ ماتے نو راتو شوی دی نو پا کم زی که زمکی تا ندی رسیده لی کم زی که اغسر پروت ده دا اونه ڈٹ که و دا اونه ڈڈ موی دا شگو نڈک ده هوا سر شگی الو زی دا بخپلا در توائی وقد ان سر آلاها آلا دا دی اونه ما تا شوی دا فن سنا را تاو شوی دا پا جوف دا اونه که او دا اونه قائمت علا ساق انده دا نافع دا مانا که وستشتا او پا ساق داغی که کسوب ان کسیرتون دا شو بس دا کم موزے شو دا دا رویسے شو زاو سا دا سویم دے لکا درم دے کرنے او سالورم منزل چے دے اغا بل در تخی اغی تا موزے دا عرج ہوئی موزے دا چاوتا ہوئی دا عرج عبداللہ ابن عمر حدثا ہو چے نبی علیہ السلام صلی اللہ مذکری فی طرف طلعت پا طرف دا طلعستا ہوئی که زه ورته غونډی اویم ام ورته ویلی شم چې ځمکه لږ اوچتی یو غر دی یو رکوټی غر دی یو غر دی یو څه دی رکوټی او یو داسې وړه غوندې غونډی وي چې ځمکه اوچته شوي نو هغې ته تلعه وایي من وراء العرج د عرج نه شاته وانت ذاهب الى حزبه شاته څه معنی لکه شا خو ای د مدرسې شا هغه هم ده او د مدرسې شا دا هم ده نو چې هغه طرف نه را دی نو شاید دا هغه طرف نه را دی نو شاید کم طرف ته دیکھو او چې د رزلو نه دی نو شاید کم طرف ته هغه نو دی پخپله وای و انت ذاهب الى حزب یته حزب ته دی کم خو دی لکه حزب ته دی حزب رکوټی غرته وای ان ذالک المسجد دغه جمعه سره خوا کې جدا کم ځای کې بنا بیره السلام دا منس کو هغه سره خوا کې دوه ادری قبرونه دی او پا قبرونو باندے رزمون کانی دی رزمون غٹ کانی دی من حجارتن ان یمین الطریق او یمین الطریق بیا ورتوایا چه مکیتا دی ان دا سلمات الطریق پا ما بین دا اونو پا نیز دا اونو دلاری التکلاری پا غال اونو دی بین اولائی کس سلمات دا داغی اونو پا میانس که با عبداللہ یا روحو من العرج دا دوالنا پس دا عرج نا اوتا پس تاغینا چه دوال دا نور براغی پا غرمکی پا یسولی از دوح رفی ذالک المسجد بیا به پوی نشوی که دا عرج نبا اوتل دا زوال نپس دا ماس پخین من بیده قلتا که رسا بیا و تقوه که دا عبداللہ ابن عمر حدثه بیا که نافذ چه نبی سامبا منس کو فی طرف طلعتین طلعتیو پی جند ستاوی لول از مکا من ورائی العرج اشتاغ غر شاتا شاتا سا چه تا حزبی تا دی اے خدای چه تا دی حزبا مکی طرف تا دا عند ذلك المسجد او کدا کم ذکر رسول اللہ مبارک منس کاو یہ کم ذکر علیہ السلام منس کاو او اے مولانا سیبو دا بیا تقریبا دا اغا زینا سا مجموعا چھے کے ایرا او کلومیٹر یا شپک کلومیٹر بھائی دا با دا اغا مخ کے منزل نشپک یا او کلومیٹر بھائی نو دا آغا جمعہ سر دو قبر دیاد ری پا قبور بان دے رزمون من الحجارہ غٹ غٹ رزمون جمع دا رزمتون دا غٹ اکانو تا وی ان یمین طریقے
عند سلمات الطريق دلاري بغال اوندي اغي سرا بين اولئك السلمات كان عبد الله يروح من العرج العرج نبوت بس دينا كي زوال براغي فغرمك فيصلي الظهر في ذلك المسجد قرن نزي شكر شبقو كيلومتر خوري لك شي اس بلدة خي دا بل كم يو دي دا دا هرشا منزل دي دا چا دي لك هرشا عبد الله بن عمر حدثه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم عند سرحات بنيز دا چا دا غٹو اونو سرحات جمع دا سرحتون دا ستا ویلی کی گئی غٹا اونا ان یسار الطریق بیادا تا ویمچی یسار با پا کومان اخلی کی مکیتا دے فی مسیل پا یولختی کے دون حرشا نزدی حرشا تا بس حرشا تا نزدی دلار پا غالا باندے او زید تخیر چی التا کسی دی اونی دی او ذالک المسیل او دا غلختی لاسقن پی وست دا قراع دا حرشا قراع دا طرف دا حرشا سرا قرع طرف تو جانب تا بینه و بین الطریق قریب من غلوت غلوت ستا وی دا غشی ویشتر گورا چی اندازه پورا زی حد نی معلوم او اندازه سر بیان کئی نسی آدیو سا الترمیتون بی حجر دلتا سوی غلوتون وی عبداللہ ابن عمر حدثه چی نبی سام نزلا اند سرحات پنی داغ غٹو انو عن یسار طریقی گس طرف طریق فی مسیل او داونی پا کم زیکی دی پا یو لختی کی دی دا لختی پا غانا دی حرشا تا نزدی دی او دا لختی لاسقن پی وست دا کرا او حرشا سرا دا جانب دا حرشا سرا پی وست لرے ندی بینہو و بینت طریق او دا دی زی چکم زی با حضور پاک منس کاو نو دا دی او دا لاری پا منس کی قریب من غلوت ان دون پاسل دا لکا پا غشی چی وشتل کے وکان عبداللہ یسولی لا سرحت یا اونتا اذا اقرب السرحات نزدی دا دا پکٹولو کی اگدا دا وان عبداللہ ابن عمر دا بالمنزل خی دیتا منزل دا مر الزہران وی دیتا سوی مر الزہران زا حد النبی صلی اللہ علیہ وسلم منبکو کانی انزلو فی المسیل مسیل کم زیکی ہوئی لکا جائے سیلان چوبا پکی بیگی خودی روزو کی پکی اوبا نہ بیگی دا چکل باران نہ شوبا پکی بیگی الذي في ادنى مر الزهران ذا مر الزهران نزدي علاقه ذا وبكم تربان دي نزدي في مدينه تدي ذا مكينه يعني مدينينا كي وردين نزدي ذا مدين لا مر الزهران تبا نيرا سيدلي فويجي مر الزهران تبا نيرا سيدلي حتى حين تحبيتو كي تكالا كوزيجي من السفروات ذا غزيالو تيغونا يو غرد زيالي تيغي لاري باغينا وركوزيجي نو ينزلو کدید با حضور پاک پا بطن دادا مسیل کے ان یسار طریق کم طرف تا با کدید دلار نگس طرف تا بیاوی و انت ظاہمون الى مکہ لیسا بین منزل رسول اللہ و بین طریق اللہ رمیتون بی حجر دم رفاصل دا و ان عبداللہ ابن عمر دا بالمنزل دا زیتوا دے عبداللہ ابن عمر حد دا سوچن نبی امکان ینزلو بی زیتوا دا بالکل مکی تنیز دید بس دا مکی نا تر تقریبا یو سلور پینزے کلومیٹر دے ويبيت وشبه يترول حتى يصبع يصلي الصبحين يقدم مكه او مصلى النبي كريم صلى الله عليه وسلم ذلك على الاكمت في غنده دي سخت غنده دا ليس في المسجد الذي بني سما التجكم جمعه جوړ دي دزي توا کې اغذ نه دي حضرت بیا و ما زغه جمعه ته تلم دي توا کې جمعه شتا غنده است شتا واري شي وي دي نو دا جمعه تم چې چا جوړ کړي دي نو ممکن نہ دے پا اغس دے کہ بجو کرو جی پیغمبر مبارک و پکی منس کری وی ابن عمر بتی نہیں خبر ولیکن اثر من ذالک علا کمت غلیظت خلاص اشوا عبداللہ ابن عمر دا اس بلا اخیری دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منزل دے عبداللہ ابن عمر حدثو جی نبی اسلام استقبل متوجہ شو فرزتیل جبل دا فرزت پی جنے پا دے غر کے بعضی وقت کے قدرتی لار جوړ شوی شقونه جوړ شوی ته ته پوهیږې کنه دا اگر شلیدلی وي قدرتی طور باندې لار پکې جوړي هغې ته فرزه وای متوجه بشو فرزه تل جبل الذي هغه جبل بینه و بین الجبل الطویل یو اوږد جبل دی په طرف د کعبې کې دی کنه بس د اخیری غټ غر دی د دې نه غټ غر بل نشته دی دا اوس هم شته دا دا حدیبیه پا لارا نده دا حدیبیه لارا دا مدینه تراتاو شوی دا او دا جدی تم تلی دا دا حدیبیه لارا دا دا عصفان پا لارا دی کما لارا چه دا مکی مکرمین دا عصفان پا غار رازی
دا ډیر خطرناک لار ده. پدی اوس خلق نه دي، پدی خلق نه دي، دلته قبایلی خلق دي. مکی تری نږدې دي، تو قبایلی خلق دي. بعضې علاقې د سعودي عرب عجیبه دي. مونږ د ابوا نه یو الله طرف ته تلو، نږدې یو لکه مدینه مو ابوا ده، ابوا نه تلو اخوا ته ملګرو ته مې چکر لګو چې یو ځای ته څنګه لاړو، دلته پولیس والا ډانګې وو، لاره م کچا وه، دا ډینګړه غوندې ډانګې وو، هغې را ښکته کړو څه کوې؟ مونږ وایي چې د علاقې ته چکر لګوي نه پابندي ده نه به دی. ما ورته راغه پولیس والا ته ورکوس شوم، ګپ شپ ما سره لګو، هغې د علمو بیا خیال ساتي. ما سره عربیه کې خپلې خبرې وکړې، مې چکر ما ته وي پابندي ده که نه وي، دا خو قبایلي خلک دي، د حکومت ریټ دوی چیلنج کوي، پولیس نه شي ورته، نو تاسو سره ورځي، دا خو بالکل بدوان دي، بدوان. نو ما دا تاسو نه شي قابو کولی، ولې نه شو قابو کولی؟ خو دا عرب دي، اصل عرب دي، اصل د پخوانه را روان دي. دوی دا نوې تهذیب نه قبلې روډ نه پرېږدي، روډ دي ته مونږ جوړو، دوی نه پرېږدي روډ، وایي چې مونږ ته به روډ نه جوړوې، زمونږ دا زاړه طریقې دا ټیک دي. او دوی سره اوس هم تورې دي او چړې دي وسره، هغه زاړه تهذیبونه ما ساتي. او دا لکه څنګه چې دا چترال کې دا کافرستان والا حکومت ساتي که نه، څوک ورته غږ نشي کولی. دغه رنګې دا زوړ تهذیب دین حکومت یې خیال ساتي چې دا زاړه عرب دي او دا هغوی بچي دي، نو دا به خپل زوړ تهذیب کې ساتي. هغوی هغه زړو زمانې سپلی، د زړو زمانې جامع، د زړې زمانې غټ غټ پټکي، هغه کمربند ښځو اچولي، ښځو غټې غټې جامې وي، او ځان له خپل لګیا دي ګډې چیلې اوښان ساتي او ځمکې په هغې پکوي، او حکومت ورله د کس په سر پیسې ورکوي. باقاعده حکومت ورته وایي چې څوک اوښ ساتي میاشت کې به دومره پیسې ورکوو، که څوک ګډې چیلې ساتي میاشت کې به دومره پیسې ورکوو. حکومت دې دپاره ول پیسې ورکوي چې دوی په خپل کار کې مصروف وي. وی مزه یاره، ما ورته کلک شم، موږ څه وجنې خو نه سړی خو ما ورځو، غلې دي وي نه، غلاګر کې نه دي، خو تاسو څه له ورځې جنجال به راته جوړ. خیره پولیس والا سره مو خبرې وکړې، لاړو یاره چې ورنږدې شو، هغه یو کچه بازار و، دا وړې وړې کیبنې وې، چې ورنږدې شو او خلکو را باندې پکاڼو گزارونه شروع کړو، بس ډرایور ته مې تکړه شه شیرا قابو کا، بس ډرایور ګاډې زر پر ریورس کو او بیا را تخته را پسې را منډې والې، کاڼ ماشومان لکانو وړه لکان داسې د دیار لسو سور له او مشران هم ورسره او په کاڼو ویشتو تېر او تختېدو. دا بعضې علاقې هغوی ساتلې دي، دې جوړې کړې دې د پاره، بیا د څوک نه پرېږدي. بس هغه حکومت هغې کې د هغې خلکو خپل پولیس هم نه پرېږدي، هلته کې د امن راوستو د پاره بیا خپلې کمیټې جوړې کړې دي هم د هغې خلکو نه، هغوی د تنخواګانې ورکوي. هغه د حکومت د سرکار خلک دي، هم د هغې د قوم مشران، د هغې د قوم خلک بیا حکومت هغوی له پیسې ورکوي، هغوی له تنخواګانې ورکوي، هغوی سره میټینګونه کوي. ملک ته نقصان نه ورکوي، د ملک خیر خواهان دي، د ملک ډیر قدر کوي، د ملک عزت کوي، د ملک په آبادۍ کې حکومت ښې پیسې ولا ورکوي، او هغوی نوکری موکری هم نه کوي په سرکاري عہدو کې. دا بعضې ځایونه په سعودي عرب کې شته دي، یو پکې دا دی مخکې دا نو دې ته تللی ما، خو دننه نه وو ورغلی، په روډ د پاسه پې تېر شوي وم، په دا رایاد کورسي چوپ کړی ده، بیا خدای خیر پکې واچ. ما دا سخ خلک دی که نه، دا هغه خلک دي، هغه غطفانیان مطفانیان چې به وو، ما هغه خلکو اولاد دی او بچی دی. یو ځای کې مو لاړو، نو هلته کې زمونږ خو په بدوانو بدوان علاقې ته لاړو، زمونږ یې ډېر قدر وکړو. هلته اوښانې وې ډېرې زیاتې، اوښې وې، اوښانو یو غټه ګاړه وه، زمونږ هغې ته ودرې، ما مرګوتې را ځای د اوښې دا پیس کړو، دا سنت به جمع دي کړو. نو مرګرو نسکل، چا وې دا دستونه کراولي او چا وې څه کوي، چا وې څه کوي، مې لکه خو دومره ده چې لږ ګرم دي. نو هغه سړي ته مونږ وو چې مونږ له اوښه اوله شه او پیسې مو له ورکولې، نو اوښې ښه مزېداره غولانځې وله په اوبو صفا کړل، لاسونه یې ووینځل، لوښې صفا کړه، د لرګي لوښې خو د لرګي هسې مونږ یې لرګي بالټي مو سره د اوس پر استیلو مونږ یې لرګي دی کې اوله شه، بس ودرېده وغه اوښه اوله شله، جامې ډک کړه. لاول هغه سړي مونږ ته وایي چې ما سره دلته خوټ کېدلې پی دي، ما خوټکولي دي، هغه اوس کې مونږ یې نه تازه سکو، ایخه بس ما هم جام باندې ښه ډېر پی اوسکل، هېڅ خوند مې نه دی محسوس کړی چې خلک وایي د اوښې پی دا دی او دا دی، داسې عام پی ولکه چې څنګه د غوا پی مونږ یاده مېخې سکو.
یاره یو پټه دونه په پېښوما چې لک ټینګو ټینګو ټینګ او دونه په پېښوم چې لګ سختو سخت پس کړوګي او مسکل یو بل مرګره موږ سره هغه ته مې اوس کاغه مسکل دو درې مرګره اوس کل او نور اوس کل هغه یاره دل چې دستورونه لګي مې چې و لګي خدا ټټه شپ کنه په لارو څه خبره ده هغه او ما خدا سنت په خیال چې رسول الله مبارک کلی دی د لرګي په کاسا نو ما په دا غنی تل تاسو د لرګي کاسې دې ته پاره وي چې خلک اسکی نو ما په دا غنی تاسو کړ او سبا یې سم نه دستونه او نه خېټه خراب یې څه خبر هم نشته امه اوس کړ بیا مولا پیسې ورکولې هغه دا غوړې کاسې پنځه ریاله علي او دا غټ په وړه کاسم دوه درې کسان مړیږي دا غټې کاسې لس ریاله علي ما دا موږ غټه کاسم وای نه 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 انتم زویو تاسو مېلمانه پیسې وانه او لنګې والې هغه بدو لنګ والې او دا زموږ د خلکو په خوا غزور پټکی سي یا بیټو پې چتا وای هغه زور پټکی هم والې خزم مو سره وي ماشومان مو سره او پای کې اوسېدل او دوخانه ساتل ویدا د اوخ په سر پیسې ورکې سرکا اوخ بزان له ساتي اوخ بزان له ساتي چې دا اوخ ځان له ساتا او چې کم څومره اوخان زیاتېږي نو تنخواه ولا زیاتی دا هغې مقصد دی چې دا خلک خوشحاله یو خو نوکری نه کوي دویم مقصد یې پکې دی چې دا زور تهذیب برقرار وي درېیم مقصد یې پکې دی چې په دې خپل علاقه کې د اوښانو د ګډو چلو پیداوار زیات شي ځکه دا خو په حج او په عمرو کې لالیږي ډېر زیات کړه نو د هغې پکې دا مقاصد وي داسې هم پکې شته داسې هم شته پکې چې دی بودوانو بار ځان له ګاډۍ جوړې کړې دي د هغه سختو علاقو نه روتې دي او باریک جوړ کړی دی عرفات سره مشته زه په دې نو دا ټول شیخان زی مازیګر نو الته څه چل کوي الته چیلې بوزي ګډ بوزي خځې بچی ځان سره بوزي هغه لال کی او یو پکنیک کوي الته نو پاره خلکو مغوخي وخوري هم خوشاله شي او د وخانو پیس کی د وخو دا عرب دا غویا ډیر په شوق باندې د وخو پیس کی او ځان سره تیروړي هم د وخو په یو خواري وې دا تازه پی دی دا د مارکیټ پی نه دی تازه پی دی او دویم د اوخه پی ګرم دی ها قوت به د پاره لري زبردست شي او کنه قوت به د پاره خدا عرب اسکی یو جام کې دی اوس کو بیا ردیګا مخکې دا نو عبد الله ابن عمر حدثه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم استقبل فردته الجبل دا سکی دا اوخه خوري دا زموږ د وطن اوخان نه دی مړه دا د دقیانو صدمانی اوخان دا کم دی پخېږي کچو خانی واړه واړه بچی وی کچو خانی غاله علی دا غی غوخه لکه بم چې د سخی غوخه څنګه زر پخېږي دغه سي پخېږي په یو لمبه پخېږي لکه د سخی غوخه مې مخ باندې راخوړل الحمدلله دا غوخه مې ډیره خوړل په مکه مکرمه کې په ریاس کې ما دوستان دی یو دی بل دی الته چې زده په دې تلې ما نو موږ د بازار مارکیټ ته یو غوخه غشتل هغه غوخه پرې کا نو هغه کچس او خانی عربی لر په شوق باندې اخلی او خوري او په یو لمبه غوخه پخېږي دا موږ خلک ویل کړه دا غوخه دونه پخېږي نو دا حضور سانډا چې والي دا ټول عمرې په دغه کړي یې وی کړي وی او دا بارونه په وړي وی زور سانډا هغه لال ک والله ک دا غوخه پخېږي نو دا خو زړه هر سال وی زړه چیلې غوخه پخېږي زړه چیلې کوم ځای پخېږي موږ یو ځل تلو سوات تا نو په مدین کې غوخه واغشته نو غلطي مو دا وکړه چې هغه بابا ته مې چې بابا بس دا چیلې را لغونډو تله نو هغه وی ښه هغه موږ ته لال کا هغه وی څه خدا به در کمنو مې ډېره ښه هغه چې ته زړه چیلې کلام تلل یې سه به پخې دا کوم ځای او کلام کې اسم زر پخلی نه کیږي اور بلوا نه پخېګا اور بلوا به خم په دړو وس په غزنګل کې او زور بچي ورکو مغه سه کلاکاو اخره کې د مات د قار راغې غو سره له د خپونه میونی و او غست کلام سینته می ور خوشې لره کوچې دې کوچې مې دا کوچې چلې نه دا کوچې دې او کوچې دې پخېګن امرګر وی خوروا مې خورې خوروا دا پخېګي اخیر بلاد دلی پی خلاس اکلی چی گوتی روڑی سخت تر گوتی روڑی سخت تر نو پا دی سکو بس غون می ترو باسا ناغیو چی دی پی دم آچائی بس چی می رو استا او سین تا می خمز بوتا شغال کلا می بچه کبانو تا می بچه خوره در نو دا خو چی چیلی زلشیم نو پخیگی مخ که دا نو نبی تام استقبل فردتیل جبل دا غر اغی زو تا سویم فردتیل تسویم شکونه باوی بس خبرنا الذي بينه وبين الجبل الطويل نحو الكعبه قرب اخفلا وي
دا الذي بينه چې په ما بین د نبی علیہ السلام او د جبل طویل کې دی چې پیغمبر علیہ السلام کوم ځای وو نحو الکعبه په خپله وي فجعلنا فی وی المسجد فجعل ابن عمر المسجد الذي بني سما هلته کې هغې وګرځاو فجعل المسجد الذي بني سما يسار المسجد بطرف الاكما اي دا چې اوس هلته کوم جومات جوړ شوی دی دی وی بیا وی دا د رسول الله مبارک د نزول او د مانځه جومات نه لري هغې وروسته پرېښود فجعل المسجد الذي بني سما جعل ونه ترکه پرېښود المسجد الذي بني سما پوهېږي پې کنه هلته دی يسار او قص طرف د جومات سره يسار المسجد په طرف الاكما دا قص طرف قص چې مکې ته دی دا غونډې طرف ته دی او مصلا د نبی رسول الله اسفل منه على الاكمه السوداء تور غونډې ده تدعو چې دا رسیږي تدعو پریدي رسیږي د غونډې ته نږدې را تدعو یعنی قریب ده لس ذراعیه د هغې برابر سمت صلی الته به تمونځ کې مستقبل الفرضتین من الجبل الذي بينك وبين الكعبه قريبا من الجبل الذي بينك جبل طويل هذا بس پورا نه خیاته خو رجا فرضته اند جبل تمخ کی نمون به پکې کې بس دون رات معلومه ده نور رات نه ده معلوم نور خو الا به ته پی کې چې دې مټه بوزما اول ته دی ودر په پی شوې سناس بس زوس بل تر اوس ستو تری ابواب شروع کیږي اب سبب وایو که خیر د سلورم منزل سنوم دی او دا اتم منزل سنوم دی مړه مونږ ته څه پته لري.